بسم الله الرحمن الرحیم. ستړي مسئ د کیس مانجمنت کې پر رسک لیولز باندې خبرې کوو. په پروټیکشن کیس مانجمنت کې د رسک دپاره لیولز شته، سطحې شته. د رسک څخه مراد خطر دی، یعنې د خطر کچې. په پروټیکشن کیس مانجمنت کې چې موږ کوم کیسونه اخلو، د هغو خطرات په درو برخو باندې ویشل کیږي یا په درو سطحو باندې ویشل کیږي. یوه سطح یې د لوړ خطر ده چې موږ های ریسک ورته وایو. دوهمه یې میډیم ریسک دی، متوسط خطر دی. او دریم یې لو ریسک دی. درې د خطر کچې شته په پروټیکشن کیس مانجمنت کې. هغه چې هر ډول پروټیکشن کیس وي، که چایلډ پروټیکشن کیس وي، جی پی وي وي، پرسن ویت ډسیبلټي وي، یا پیسن نورې کټګوریانې وي، یا هم ارګانونه چې په نورو برخو کې کیس مانجمنت کوي، شلټر کې، لیګل ډاکومنټیشن کې، نورو برخو کې. نو دغه درې سطحې د کیس مانجمنت شته. او یو بله سطحه چې ده هغه د نو ریسک ده، او د دې استعمال په دوو ځایونو کې کیږي. د نو ریسک ده بیا وروسته خبرې باندې کوو. اول راځو لوړ خطر کیسونو ته. د لوړ خطر کیسونو ته په معیاري لارښودونو کې لارښوونه داسې شوې ده چې هغه کیسونه چې د خطر کچې یې لوړې وي، های ریسک وي، په 48 ساعته کې الا 3 ورځو کې باید هغو ته رسیدګي وشي، خدمات باید ورته وړاندې شي. لوړ خطر والا کیسونه هغه کیسونه دي چې کس د تاوتریخوالي، ځورونې او یا هم یو بل ډول پیښې سره مخ شوی وي او د فتن یا سمدستي هغه خدمات ته اړتیا ولري. زیان یې لیدلی وي، خطر یې لیدلی وي او ژوند یې د ګواښ یا تهدید سره مخامخ وي، یعنې د مرګ او د ژوند د لاس ورکولو امکانات وي. دغه ډول کیسونه چې دا د لوړ خطر کیسونه دي. بیا هم بعضې داسې کیسونه شته په جی بي وي کې که چیرې په دغو ساعتونو کې هغو ته رسیدګي ونه شي، کیدلی شي چې هغوی ته نورې صحي ستونزې پیدا شي. نو په دې خاطر باندې تاسې فقط د لوړ کیسونو دپاره همیشه دا شیان په ذهن کې وي چې دا هغه کسان دي چې زیان یې لیدلی، تاوان یې لیدلی، تاوتریخوالی یې لیدلی دی او دستي علن د سخت جدي خطر سره مخامخ دي، او بل دا چې ژوند دی د ګواښ سره مخامخ، یعنې کیدای شي چې هره لحظه دې امکانات وي چې ژوند د لاسه ورکړي. نو دغسې کیسونو ته 48 ساعته الا 3 ورځو کې د خدماتو وړاندې کول حتمي دي. دوهم متوسط خطر کیسونه وه چې د دې دپاره په معیاري لارښودونو کې داسې لارښوونه شوې چې د یوې هفتې په جریان کې باید خدمات ورته وړاندې شي. او دا داسې کیسونه دي چې د کوم خوندیتوب اړوند ستونزې، ګواښ، خطر، تاوتریخوالي، حقوقو نقض سره مخ دي او دوی داسې بیړني یا مثلا عاجل حمایت، ملاتړ، ریسپانس ضرورت لري، خو په دومره کچه باندې نه دي لکه د لوړ ریسک یا لوړ خطر کیسونه چې وو، چیرې چې د هغوی ژوند د ګواښ سره مخامخ وو، کیدای شو هر لحظه خپل ژوند د لاسه ورکړي. او هلته چې وو هغو مخکې د مخکې تاوتریخوالی یا زیان یا تاوان لیدلی وو. نو دلته چې دوی ورسره مخ دي، امکانات یې ډیر دي او که چیرې عاجله رسیدګي ورته وشي، یعنې مطلب ژر رسیدګي ورته وشي، ښه خبره ده. دریم د خطر کچې چې وو هغه د کښته خطر کیسونه دي چې 14 ورځې یا 2 هفتې ښه وخت دی چې رسیدګي ورته وشي، خدمات ته وړاندې شي. دا هغه کسان دي چې مطلب اړتیا لري، ضرورت لري، شاید بعضې ولنربلټیانې ولري او د پروټیکشن اړوند بعضې مسایلو سره مخ وي، خو مثلا دستي به دستي لکه متوسط او لوړ خطر کیسونه غوندې نه دي چې باید دستي او عاجل رسیدګي ورته وشي. او د خطر نشتون یا نو ریسک دا هغه وخت کیږي چې کله موږ یو چاته د کیس مانجمنت خدمات وړاندې کړو، د هغه سره کار وکړو، مختلف خدمات د اسسمنت پر اساس باندې چې هغه کومې اړتیاوې پیژندل شوي دي هغه خدمات ته وړاندې شي، ټول شته ستونزې، خطرات او هغه د زیانمنۍ کچې چې دي هغه راکښته شي، د منځ څخه ولاړ شي، نو په هغه وخت کې بیا دا کس
د خطر سره نه دی مخ، نو موږ وایو چې دا کیس نور ریسک نه لري، یعنی خطر سره نه دی مخ او د هر ډول ستونزې څخه خلاص دی. بل د دې استعمال کله کله د کیس مینجمنت په اوله مرحله کې هم شته. هغه داسې دی، فرض مثال تاسو ته یو کیس ریفر کېږي د بل ارګان د خوا څخه، تاسې اسسمنټ کوئ. د اسسمنټ په جریان کې تاسې هیڅ داسې کوم شی نه پیدا کوئ چې دوی د خدماتو ته اړتیا ولري یا د پروټکشن اړوند کوم ستونزه ولري یا د کوم بل زیانمني یا سپزري، نور هیڅ شی تاسو نه پکښې پیدا کوئ. هر څه جوړ، سالم، برابر، هیڅ کومه ستونزه نشته. نو په هغه صورت کې به تاسې وویلی چې دا کیس د نو ریسک یا هیڅ خطر سره مخ نه دی. د خطر دا کچې هغه معیاري کچې وي او اکثره ارګانونه چې خپل د کیس منیجمنت SOP-یانې او یا لارښودونه لري شاید په دا ورځو کې ښکته پورته وي، خو مهمه دا ده چې باید موږ ډیر زیات د ورځو، هفتو دې ته حساب ونه کړو. مهم شی چې دی هغه دا دی چې موږ د فرد اړتیا وپېژنو، په خپل کار کې ګړندي واوسو، کار مو دقیق او مؤثره وي، هر څومره عاجل چې هر بینیفیشري یا د کیس منیجمنت کلاینټ ته رسیدګي وسي، مستقیم او د ریفر د لارې څخه خدمات ته وړاندې سي، هغه بهتره کار دی. او داسې فکر هم باید ونه کړو چې ولا دا متوسط ریسک کیس دی، نو هلته زه یې بغل ته په المارۍ کې ایږدم او وایم چې 14 ورځې وخت لرم، توکل په خدای دی، په 14 ورځو کې یعنې مطلب په راروانو 14 ورځو کې ورځ نه ورځ دې کیس ته خدمات وړاندې کوم. دا داسې مفهوم نه لري. نو تاسې مسلکي واوسئ، په تعریفونو باندې ځان پوه کړئ او د کیس منیجمنت د اړتیاوو چې تاسې پیدا کوئ د هغه مطابق مخته ورسره ولاړ شئ. او بل شی چې ډېر زیات مهم دی هغه دا دی چې ستاسې په لوډ پورې هم اړه لري. که چیرې داسې کله کله د کیسونو لوډ کم وي، که تاسې په ورځ کې د لو ریسک کیس هم اخلئ، کوښښ وکړئ چې د همغې ورځې څخه د خدماتو وړاندې کولو ورته شروع کړئ، کار ورسره وکړئ، د شخص پر ظرفیتونو باندې کار وکړئ، مستقیم خدمات ته وړاندې کړئ، ریفر د لارې څخه خدمات ته وړاندې کړئ. نو حتمي نه دی چې باید موږ صبر وکړو، انتظار وباسو. ولې دا شیان کله چې د کیسو لوډ پر تاسې باندې ډیر سي، په هغه وخت کې بیا تاسې څه کوئ؟ خپل کیسونه په کټګوریو باندې ویشئ. لوړ ریسک کیسونه رامخته کوئ، متوسط د هغو پسې او لو ریسک کیسونه د هغو پسې، یعنې داسې په درو برخو باندې ویشئ. کوښښ کوئ چې ژر ژر اول لوړ ریسک ته، متوسط ریسک ته او ښکته ریسک کیسونو ته خدمات وړاندې کړئ او کار ورسره وکړئ. ډېره زیاته مننه، ښې چارې.